جی دوستانو سلام ننی کی ہلے نن ہوم یا موہما ویڈیو زکہ چ بلا خلق کو بے گاری سے پ سوشل میڈیا دلاری یا خبر خور کڑائی چھ پ مکہ کی یعنی حرم شریف کے واور ورگی بلا خلق کو مونگا پ کے ٹیک کولو شاید چھ غی وجہ بداوا چھ الحمدللہ پ دینش دو کی مونگا ال تن راغلو او بلا وجہ بداوا چھ یرا صحافیان س نظر پ لری دا سیدا چې اول خدا دا چې دا ویډیو فیک تا دروغ دی دی کی هیڅ قسمه حقیقت نشته دویمه خبره دا چې کم کسان مکه کې او استوګنه کا یا حج عمره کړي یا لته کې روزګار کنو کرے کنو هغه ته پته دا چې مکه یو صحرا ده او ډیره سخته ګرمي وی دلته او سه هم انساني دا منطق دی چې چرته صحرا وی او ګرم خار وی نو لته کې واورې چانسز نه وی اسې کوګوري الارسم کولې شي خو واور بالکل نه شوي دلته کې درجه حرارت اله بلا دی دسمبر او جنوري کې لږ گزاره حال شي ګرمي پکې نه کې نکالو سر دلته اور راورږي البته مدینه منوره چې دا لګه یخ دلته بارانونه شي خو الته کې واوري نشي نو دا خبر دروغ دی باید چې مونږه دروغ خبر خور نکړو که تاسو کله هم حرمین شریفین هغه که مسجد الحرام وی او سره که مسجد نبی صلی الله علیه وسلم وی هغه په حواله کله هم خبرونه قتل غواړی نو حرمین شریفین خپل افیشل پیج لري فیسبوک باندې چې هغه بلو ټیک هم ورته شوای دی ویریفاید پیج دی نو هغه باندې تاسو دارنګ خبرونه کتای شئ او پرون حرمین شریفین چې کوم دا هغه دی سوشل میډیا والا دی او دا افیشل پیج دا مجبور شو بدی باندې چې شپې نا وخته دا خبر و چلاول چې دا ویډیو فیک تا خو دلته موږ له افسوس راځي یو دوه شاټونه زا شو مدا کسان دي څومره شو کمبینې سره دا فیک خبر خو خور کړای دی او سوچ کړای چې په یو خبر چې دا 7000 کسانو شیر کړای بل خبر چې دا هم 4-5000 کسانو شیر کړای نس تصدیق شوای دی نس کراس چیک شوای دی نس ډبل چیک شوای دی نس افیکټ چیکینګ شوای نو ما خیال دی چې دا حرمین شریفین دا مکه والا ویډیو به هم مسلمانانو جوړه کړی وي په دې کې باران ضرور شوای باران نه واوره جوړه کړې نو باید چې داسې ونه کړو ځکه چې واوره ورېدل یا نه ورېدل دا الله کار دی خو دا فیک خبرونه خورول چې دی ګوره سخته ګناه ده دا فیک خبرونه مه خوروئ نو به حیثیت مسلمان او به حیثیت یو صحافي ما دا ضروري وګڼله چې کومو خلکو چې دې باندې بحثونه وکړه او دا ویډیو یې شیر کړه نو هغه دروغ دي دلته واوره نه ده شوې مکې موسم ګرم دی بارانونه پکې کیږي لا تر دې دمه واوره نه ده شوې دې خبرې تصدیق حرمین شریفین چې کوم سعودي ولی اهر له طرفه سوشل میډیا ټیم دی هغې هم دې خبرې تردید وکړ چې دلته واوره نه شوې لحاظه دا ویډیو هم فیک ده دا خبرې هم فیک دي نو راځئ چې فیک سیزونو خورولو نه ډډه وکړو بالکل یا شیر نه کړو او نه داسې فیک ویډیوز جوړ کړو ځکه چې دا مونږه داسې ځایونه دي چې بس مسلمانانو ټولو نه بهتر مقامات نو بهر چې په دې باندې فیک سیزونه مونږ جوړ نه کړو نور سیاست او دغه کوم فیک جوړ نه کړو فیک دروغ وي نو دروغ نه ډډه وکړئ نو بس دا نظرو ما وی تاسو سره شریک کړم الله دا وکړه چې مونږ او تاسو ټول بار بار حرمین شریفین زیارت وکړو هلته توافونه او عبادتونه وکړو او الله نه د خپلو ګناهونو معافي وغواړو خوشحاله اوسئ.